واه شیخ خابت الله د خلکو زړونه وګټل او زبردست فرمانی صادر کړ. د افغانستان د خلکو لپاره ښه خبر راغی. شیخ خابت الله تازه څه ویلي؟ بشپړ جزئیات راسره په همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. د افغانستان اسلامي امارت ویان د شنبې په ورځ ویل چې د اسلامي امارت مشر شیخ خابت الله اخونزاده په ټول افغانستان کې د بنګو یا چرسو پر کښت بندیز لګولی دی. د طالبانو د حکومت ویان ذبیح الله مجاهد پر یوه ټویټ لیکلي چې د طالبانو مشر خابت الله اخونزاده په یو فرمان کې د بنګو کښت منع کړی دی. په دغه فرمان کې راغلی چې په ټول هیواد کې د بنګو کښت په بشپړه توګه منع دی او له دې وروسته هیڅوک نشي کولی چې په خپلو ځمکو کې بنګ وکړي او که چیرې څوک په خپلو ځمکو کې بنګ وکړي کښت به یې له منځه یوړل شي. د طالبانو مشر په دغه حکم کې د کورنیو چارو وزارت او نورو کشفي ادارو ته امر شوی چې سرغړوونکي محکمې ته وروپیژني او محکمو ته یې امر کړی چې سرغړوونکي د شرعي حکمونو سره سم مجازات کړي. خو د شیخ خابت الله اخونزاده په دې حکم کې هغو کروندګرو ته چې د دې بوټو کښت کوي مشخصه سزا نه ده ټاکل شوې. اخونزاده په دغه فرمان کې ویلي چې د توشیح له نېټې څخه نافذ او په رسمي جریده کې دې خپور شي. بانک د مختلفو نشئی توکو لکه چرس، مروانه، وید او یو شمېر نورو نشئی محصولاتو په جوړېدو کې کارول کېږي. تر دې مخکې د 2021 کال په نومبر میاشت کې داسې راپورونه خپاره شول چې د استرالیا طبي مشورتي شرکت سی فارم له طالبانو سره د بنګو د پروسس د یوې کارخانې جوړول لاسلیک کړی دي. خو دغه شرکت په افغانستان کې د بنګو د پروسس د فابریکې د جوړولو په اړه له طالبانو سره هر ډول تړون رد کړی دی. سی فارم شرکت نوم هغه مهال د خبرونو سره ټکه شو چې د طالبانو د کورنیو چارو وزارت ویان قاري سعید خوستي په څو ټویټري پیغامونو کې په همدې نوم له یو شرکت سره د 420 میلیونه ډالر په ارزښت د تړون د لاسلیک او پانګونې خبر ورکړ چې غواړي په افغانستان کې د بنګو د پروسس یوه فابریکه جوړه کړي. خو سی فارم شرکت چې په استرالیا کې مېشت دی رویټرز ته ویلي چې دوی هیڅکله له طالبانو سره خبرې نه دي کړي او د 400 په سوداګرۍ کې په کومه بهرنۍ معامله کې ښکیل نه دي. د سی فارم شرکت مالی مشر ټونی ګابایټس رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې د دې خبر له خپرېدو وروسته یې له رسنیو سره پرله پسې تماسونه ترلاسه کړي دي او د ده په وینا دا ټول دروغ دي.